السلام علیکم، امید دے چھ ٹول مرگری با ٹک ٹاک وی او باہر تر آوتیو زیم او مرگری دے را سرا موسم دیر زیاد خد دے نرے نرے باران وری یخ موسم دے نمائی راشر لگو وڑا شانتی ویڈیو بوکم حماد سر بلگ خبریو کو ڈاکٹر حماد دا پیخور سر تعلق تے او دو دری ہفتی شو چھ ایرلینڈ تر آغلے دے پاول زل ایرلینڈ تر آغلے دے نو تا پوست کو چھ ایرلینڈ خوښ شو نه خلق څنګه دی او نظام څنګه دی حماده څنګه یار السلام علیکم وعلیکم السلام خیر کنه ډیر مهرباني تاسو زما تعارف وکړو خیر برابر دی الحمدلله ایرلینڈ ته پاول ځل راغلی کنه ایرلینڈ ته پاول ځل باندې راغلی حضرت سیرورو په زو او خبرې به مو کوو ایرلینڈ ته پاول ځل رالی جی جی نو څنګه ایرلینڈ ته څنګه ولګید یار یار یقینو کہ عمران بھائی بالکل مختلف تھے کنا بالکل او ډیر مزدار ایکسپیرینس تھے ہاں او بلکہ زبر ټول ملګرو ته دغه یو ایڈوایس ورکم چې تاسو کفر کا سو کوشش کوي نو په کار تیرا شي کنا تر اتل غواړي اسپیشلی ډاکټرز لپاره ډیر زیات اپورتونټیز دي ہاں او ډیر لکه اسانه سره راتلی شي په لګ افورت وکي ہاں ظاہر خبر ادا خپل ملک تے پاکستان خو لکا کفر کے او انسان پروگریس کول غواڑی او ایکسپوجر غواڑی خپل جون کی او لگا ایکسل کول غواڑی بالکل نو پکار چرا شی ایرلینڈ یو خواب شند دا غواڑی پارا کنا سپیشلی دا ڈاکٹرز دا پارا ایگزیکٹلی کنا نو دل کی بالکل جی دل کی فیملی سرم رات لے شی اس قسم مثلا نشتا دے پاسانے سر دا غی وی زی مولگی ہاں بل بس عمران بھائی دے زے سنگ دے زے وے زے خلق سنگ دے مزدار دے دے ہاں دیر ماشاءاللہ موسمونه ډیر مزدار دی دی موسم پسې خو پاکستان کې مندا باران نه او یو موسم کال کې چرته داسې یو ځل به باران وشي بلدګي خوار دویم دریم ورځ او خلک خلک څنګه دي یار خلکو سره ستا سوا استراله خلک ډیر مزدار دی ډیر ښه خلک دی کنه نایس خلک دی ډیر ویلکمینګ خلک دی دا خبره دی او ډیر زیات لکه په هر خبره کې سوري ثانک یو پلیز او لکه ډیر پولایټ او like they don't see you as an as a stranger from other country as a foreigner they treat you as their own their kh treat kai sade kana their welcome khalak their nice khalak te so taso ho was manga ka charta dili was to manga police station te dili na us manga police station ke dan yo immigration office te al te ke manga khpal gnib card collect ko kha the irp card no that's the residence card da دې د پاره یی چې لکه ته دلته کې خپل سټی لیګلی کولای شي اوه نو بس نه نه کارت د پرستیشن ته چې مونږ لاړو نو زمونږ چاته لا شو غسته یا چاته پوسو کو چې چاته ځي چاته نه ځي بالکل نه لکه دې هدا پوره مونږ حیران شو کنه چې لکه هغه ځای چې کوم پولیس افیسرز وو لکه داسې ویلکم کړو لکه ته به وای چې صحیح خبره او لکه لږ ښه سړی ټریټ کوي کنه نه چا ته پوسو کوو چې څه کوي سل راغلی نه چا تلاشي واغستا ایسم نه ایسم نو ډیر زیات بنده لږ شان د کیسه خوشاله شي کنه چې یاره دلته چې سړی پولیس ویني نو ولټه اړه خوشي چې یاره د ماره پروټیکشن والا مطلب دې کسان شته دي خو لکه زه دې خوښ شو خلک دې خوښ شو او سیستم دې خوښ شو دا ما په سهار ټایم کې کال وکړو ما ته وی پلیز راشه تا ته خپل کارت کلک کې هر څه لکه پروپر طریقې سره بیا چې زم نو خو نو دا غشان د کې د هاسپټل هم دغه حالات دي ټول مشران هم دی ویلکم کې ډیر ښه کوپریشن کوي کنه هیلپ دې کوي هر سړی بالکل دسه کوي عام سوپر سٹور ته لاړ شي او جنرال سٹور ته یا څه د دکان ته لاړ شي نو الته کې اغه کاونټر باندې خلک تا ویلکم کوي تاسو سره ډېر طریقه خبرې کوي تا فیسیلیټیټ کوي که په لار باندې اسستا مخ نه سو پیر شونو ته ته لکه سوري وی لکه کنه سوري ثانکس او پلیز او دا خبرې مې کې ډېر لار لکه دغه کړه نو خو ایکسپیرینس دې تر اوسه ډېر مزدار صحیح ده ډېر خدا ډېر خدا ان شاء الله مخ کې بیا به نور ویډیوز کې به خبرې کوم ملاقات بکم ملاوی کوم بالکل او خپل تجربه ایکسپیرینس شیر کول او ستاسو ډیره مننه ثانک یو نه نه اس تا سو ویډیو ګورای او پنځه وخت ګری دي مونږ غواړو چې دین دلته کې راشي او دین دا ایکسپیرینس کې انجوای کوي او ان شاء الله نور معلومات به مو ته فیوچر جوړ کړو ان شاء الله اوکے الله پامن